بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتون کو دا پختو ٹی وی نا مونږ تاسو خدمت کې حاضر یو کتون کو نن مونږ تاسو ته دا کرسمس بارے کې معلومات درکو او کتون کو دا به درته پدی ویډیو کې هم خایو چې کرسمس وی ستا خو دا هغه نمخ کې زمونږ چینل سبسکرایب کې او بل آئیکن ضرور دباو کې چې زمونږ نوري ویډیو غانې تاسو ته په وخت در رسی کتون کو کرسمس دا دو لفظونه اوتی دي کرس وی یعنی عیسی علیه السلام او مس وی یعنی غونډه یعنی د عیسی علیه السلام پر را غونډې دل او دا هغه د پیدایش ورځ مانځلو ته کرسمس وی ته دنیا نور قومونو ورته نور نمونه هم ورکړي دي خو دا ټول نغټ قومونه او ملکونه یې د کرسمس په نوم باندې یادوي دا روز په ډیر جوش او جذبې سره مناوي کتونکو دا لفظ په لومړي ځل رومیانو استعمال کړی و دا رسم نه په بابل کې شته او نه چرته کې په نورو مذهبي کتابونو کې پیدا کیږي دا په څوارلسمه صدۍ کې په دې ورځ مناول شروع شوي دي کتونکو عیسایان په دې کې په غلطه دي نو ځکه چې عیسی علیه السلام پیدا کېدو خلکو ګډې سرولې بلکې په یخنۍ کې نه و پیدا شوي او عیسایان دا ورځ په یخنۍ کې مناوي په دې ورځ باندې عیسایانو عالمانو کې ډیر اختلاف دی د رومیانو چرچ وی چې هغه په 15 دسمبر پیدا شوی و د اټالین والا وی په 15 جنوري او ارمنی والا وی چې په 19 جنوري پیدا شوی و یاد دی وی چې 25 دسمبر د عیسی علیه السلام د پیدایش ورځ نه ده او نه د عیسی علیه السلام د پیدایش چاته علم شته کرسمس د رومیانو یو رسم او کم چې بیا وروستو امریکایانو کاپی کو او دی لید عیسی علیه السلام د پیدایش ورځ ورکړه د کرسمس مطلب خلکو ته د عیسایت ترغیب ورکول او خو بیا وروستو دا نور اړخونو واغستو خلکو په پکې شمه بلولې خو بیا کرسمس ټری راغله او د خاغې نه پس ډانس او اوس د شرابو سکول یو تخوار ته جوړ شو صرف په برتانیا کې خر کال د کرسمس پورس د دیرش عربا او لس کروڑ پاوندو شراب سکل کیږي او دې سره نور جرمونه هم په دغه ورځ زیات شي خزي او جنکه بخار ته نشي راوتي په امریکا او برتانیا کې د تیرې شوی کرسمس پورس 0000 نه زیات د خزو سره د زیاتې کیسونو مخه تراغلی وو دا ورځ په پاکستان کې هم ډیره په اهتمام سره مناویږي بلکې جیو هو د دې د پاره سپیشل ډرامې هم جوړي او د کرسمس خلکو ته یې رسي چې دا د یو خوشاله ورځ ده خو په حقیقت کرسمس او نور داسې د کوپارو تهوارونو مناول په مسلمانانو حرام ګرځوري شوی دي اور ادا سے تہوارونو نا من پرمایل شوی دی کتن کو پاکستان یو سیکولر ملک تے مونگ تا پکار دی چہ دا نور اقلیت و قدر اکلو پا دا اسلام دائرہ کی دن نخا کار انو کو پا کم چہ اللہ او دا خغ رسول ناراض کی گی کتن کو دا نور دا سے قسم ویڈیو گانو دا پارا زمونگ چینل سبسکرائب کے او بیل آئیکن ضرور دبو کے چہ زمونگ نور ویڈیو گانی تاسو تا پا وقت در رسی